بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې ویډیو لیکچر کې به موږ د هایدروکاربن چپ نه یو امپورټنت ټاپک وایو دا زموږ سره دی بنزین. واټ از بنزین؟ بنزین به موږ څه ته وایو؟ بنزین باندې بحث کوو. د بنزین د ارومیټیک ارګینیک کمپاوند هم وایي. aromatic organic compound د لپاره شرط سره بنزین وایي څه ته لږ ډیفاین کو. بنزین از ا کلرلیس. دا زموږ سره یو کلرلیس دی. د دې کلر نشته. فلیمیبل دی. اور اخلي. ان ارومیټیک ارګینیک لیکوید کمپاوند. بنزین زموږ سره یو کلرلیس لیکوید دی. فلیمیبل دی. فلیمیبل سوځیدونکی دی او زموږ سره presently په liquid form او aromatic او organic compound هم دی. دا خبره ذهن کې نو which contain چې موجود بوي پکې alternate double and single bond موجود به پکې سوي alternate double and single bond. دلته یو څو خبرې زه ایکسپلین کوم. aromatic organic compound خو تاسو پیژنئ چې organic compound هغه compound ته وایي چې کوم compound زموږ سره د هایدروکاربن نه جوړ وي یا hydrocarbon derivatives وي. This type of compound له به نوم موږ ورکوو hydrocarbons. د aromatic یا hydrocarbons یا organic compound د aromatic به ورته موږ وایو. ولې وایو؟ د aromaticity دپاره دا خبره شرط دی چې دا به په سایکل فارم کې اولنۍ نمبر خبره سره چې دا به په سایکل فارم کې وي. د دې سټرکچر به په سایکل فارم کې وي. دویم نمبر شرط والا دا دی چې په دې کې به الټرنیټ ډبل اینډ سنگل بانډ وي. د الټرنیټ ډبل اینډ سنگل بانډ مقصد دلته دا دی دا زموږ سره بنزین سټرکچر دی. دا یو ډبل بانډ دی، دا سنگل بانډ دی، دا ډبل بانډ دی، بیا سنگل بانډ دی، بیا ډبل بانډ دی، بیا یو به ډبل بانډ وي، بیا به سنگل وي، بیا به ډبل وي، بیا به سنگل وي. داسې به نه وي چې یو سنگل دی بیا سنگل دی. داسې به نه وي. یا به داسې نه وي یو ډبل دی بل ډبل. This type of compound له به موږ بنزین نوم ورکوو. خو دا بنزین چې کوم دی دا خبره ذهن کې نوټ کړئ. د دې یو خپله فارموله د هغه هم وایو چې په دې کې به الټرنیشن وي. الټرنیټ ډبل اینډ سنګل بانډ دې ته موږ الټرنیشن وایو. بل امپورټنټ خبره دا ده چې زموږ سره سټرکچر باندې بحث کوو د چا د بنزین. د بنزین په سټرکچر کې به 6 کاربن اټمز وي. دا به ارینج شوي ان هیگزاګونل رینګ او دې به یو هیگزاګونل داسې یو رینګ جوړ کړي، داسې یو سټرکچر جوړ. څو پکې کار وایي؟ شپږ به پکې کار وایي. ٹھیک شو. د دې نه علاوه سایکلیک به وي، سایکل فارم کې به وي، رینګ فارم کې به وي، کلوز فارم کې به وي. الټرنیټ ډبل اینډ سنگل بانډ ما تاسو وایي چې الټرنیټ ډبل اینډ سنگل بانډ څه ته وایي. د دې نه علاوه شپږ هایدروجن به اټیچ وي چا ته؟ ټو کاربن اټم ته چې شپږ کاربن دي او شپږ هایدروجن دي. means molecular formula of benzene C6H6 C6H6 یعنی هر یو کاربن تبا یو څه اټیچ وي، یو هایدروجن اټیچ وي. دا امپورټنٹ پوینټ پکې اصل. بل امپورټنٹ پوینټ پکې دا دی چې هایبریډایزیشن اف بنزین. په بنزین کې کوم هایبریډایزیشن دی؟ په بنزین کې زموږ سره sp2 هایبریډایزیشن دی. هایبریډایزیشن څه ته وایي؟ د میکسینګ اف اربیټل. هغه اربیټل چې کوم اربیټل د هغه شیپ د هغه انرژي یو شانتي نه وي او دا مکس شي د دې انرژي او شکل هر څه یو شانتي شي نو دې ته موږ هایبریډایزیشن ته وایو. هایبریډایزیشن تیوریټیکل میکسینګ ته وایي. نو په دې کې به sp2 هایبریډایزیشن دی. sp2 هایبریډایزیشن په کې داسې کېږي چې زموږ سره الکترونیک کنفیګریشن اف کاربن 1s2 2s2 او 2p2 داسې دی. د دې چې کله موږ دا ګراوند سټیټ الکترونیک کنفیګریشن دی. که فرض کا موږ الکترونیک کنفیګریشن داسې وکړو چې دا یو الکترون دلته لاړ شي نو دا به شي 2s1 به شي او 2p څه به شي 2p3 به شي. مین په s کې یو الکترون دی او په p کې څو الکترون راغلو؟ په p کې 3 الکترون راغلو. چې کله زموږ سره 3p دی، یو p دارې بل p دارې بل p دارې نو 3 شو. چې کله زموږ سره s راشي 2p هایبریډایز کړي د دې سره میکسینګ وکړي نو دې ته موږ sp2 هایبریډایزیشن وایو. نو په دې کې چې دا کم کاربن دی په دې بنزین کې نو په دې کې sp2 هایبریډایزیشن شوی دی نو ځکه بیا فردر پای بانډ جوړ شي. پای بانډ به څنګه جوړیږي چې کوم ان هایبریډایز اربیټال پاتې شي د دې نه موجود. نو په دې کې sp2 هایبریډایز
بل امپورټنت خبره دا ده چې په بنزین کې به څو پای بانډ وي دغه پای بانډ ډبل بانډ دی درې به پکې پای بانډونه وي او په بنزین کې به څو سیګما بانډ وي سیګما بانډ سنگل بانډز ته وایي یا آل سنگل بانډ څومره چې سنگل بانډز وي دې ته موږ سیګما بانډ ویلی شو سیګما بانډ به پکې څو وي شپږ به د هایدروجن او د کاربن ترمنځ وي درې به پکې د کاربن او د کاربن ترمنځ وي د سټرکچر زه دلته ډراکوم تاسو ته پته ولګي فار ایگزامپل دا زموږ سره یو دغه دی دا زموږ سره یو کاربن شو ټیک شو دا زموږ سره بل کاربن دا زموږ سره بل کاربن شو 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 نو ګورئ 1 2 زه به وله ورکړم 1 2 کلارزینګ نه نمبرینګ ورکوي 3 شو دا 4 شو دا 5 شو 6 پکې کاربن 6 کاربن ته 6 هایدروجن هم اټیچ دي ټیک شو 6 هایدروجن او 6 هایدروجن سنگل بانډونه جوړ کړي موږ وایو چې دی به سنگل بانډ او آل سنگل بانډ آر سیګما بانډز دي ته سیګما بانډ الټرنیشن به پکې وګوره د دې کاربن او د دې کاربن ترمنځ ډبل بانډ دی ټیک شو نه کاربن کاربن ترمنځ 3 سیګما بانډ نه دي سنگل بانډ پکې 3 دي خو سیګما بانډ پکې ډیر دی ورګه په حکومت دا ډبل بانډ شو دا به سنگل بانډ وي دا به ډبل بانډ وي دا به سیګما بانډ وي او دا به ډبل بانډ ګوره سیګما بانډ سنگل او نه چې کوم سیګما بانډ هغه ګوره نو په دې کې شپږ دی ورې یو دا شو بل دا شو دو شو یو دا شو درې دا بره خو پای باندې دا سلو شو دا پنځه شو دا شپږ شو نو شپږ دي درې نه دي شپږ دي ټیک شو شپږ پکې د کاربن ترمنځ سیګما بانډ او شپږ پکې د کاربن هایدروجن ترمنځ سیګما بانډ ټوټل سیګما بانډ پکې سوري ټوټل سیګما بانډ پکې 12 شو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کله دا پای بانډ جوړیږي دا ډبل بانډ جوړیږي نو د پای بانډ لپاره سیګما بانډ شرط دی که سیګما بانډ نه وي پای بانډ فارمیشن به نه کیږي او 3 پکې زموږ سره سری 3 پکې زموږ سره پای بانډ او دغه پای بانډ تاسو ولیدو چې دا کاربن او د کاربن ترمنځ دا بانډ دی دا بره بانډ دی دا بره بانډ دی د پای بانډ نو 3 پکې زموږ سره سری پای بانډ او دې کې الټرنیشن شوی مینس یو ډبل بانډ بیا به سنگل بانډ بیا ډبل بانډ بیا سنگل بانډ یو سنگل بانډ بیا ډبل بانډ بیا سنگل بانډ بیا ډبل بانډ دې ته موږ سوال دې ته موږ الټرنیشن د دې نه بعد موږ اکرنس وای what is mean by occurrence means چې بنزین په کم ځای کې موجود دی د اکرنس چیرته وي اکرنس دی پټرولیم ریفاینینګ پټرولیم خو پیژنئ پټرولیم ته موږ لیکوډ ګولډ هم وایو کروډ آیل ورته هم وایو او مین دغه چې کوم دی دا petroleum that mixture of sorry oils the mixture of oil په دې کې را دغه شي refining means صفا کېدو clarify کېدو پیور پام ته اوخته نو چې کله موږ د پټرول ریفاینینګ کوو نو دغه ځګي کې به زموږ سره بنزین څه کېږي پیدا کېږي دغلته بنزین موجود کولټار کې زموږ سره دي او نیچرل چې کوم ګیس دی په دې کې به زموږ سره څه وي نیچرل چې کوم ګیس دی نو په دې کې به زموږ سره دا بنزین دغلته څه کېږي په دې ځای کې دا چې کله موږ ریفاینینګ کوو په دې کې به دا زموږ سره مخې ته راځي ټیک شو یوزز اف بنزین د بنزین یوزز به په کوم ځای کې وي د پلاستیک په پروډکشن کې یوز کیږي د فایبر په پروډکشن کې یوز کیږي د دې په سینتھیسس کې یوز کیږي د ربر په پروډکشن کې په سینتھیسس کې کیږي د پینټ انچو په دې کې یوز کیږي یعنی زموږ د دې خبرې مقصد دا دی چې زموږ سره بنزین ډیر امپورټنت ارومیټک ارګینیک کمپاوند دی د دې بعد په هیل کې د دې سره رول شته یس دا کارسینوجینک دی کارسینوجینک کینسر کازینګ ایجنټ دی د دې نه علاوه دا ټاکسیک دی لیور ته کیډنی ته دا سره ټاکسیک دی اینڈ نرو سیستم یعنی دا ډیمیج کولی شي په دې کې پرابلم راوستي شي ټاکسیک دی د دې نه علاوه زموږ سره ایر او واټر پولوشن او واټر پولوشن دا هم څه کوي دا کاس کوي ایر پولوشن او واټر پولوشن په ایر کې چې کومه ګندګي راشي په واټر کې چې کومه ګندګي راشي واټر پولوشن راشي ایر پولوشن راشي نو دا هم دا د چا د وجه نه کېدی شي د بنزین د وجه نه کېدی شي مقصد دا دی په هیل باندې وبیا څه نقصان کوي ټیک شو د دې نه بعد په لاست وان کې زه هیسټري لګوي د بنزین ډیسکور چاو یو ساينټیسټ داغه نوم دی مایکل فیراډي داغه نوم دی په 1825 کې د بنزین ډیسکوري شو او د سټرکچرل چې کوم ډیټرمینیشن دی
یو ساينټیسټ دی دغه نوم دی کیکیول په 1865 کې د structural determination of benzene یعنی د بنزین سټرکچر به زموږ سره داسې وي لکه فار ایگزامپل دا شو دې سټرکچر ته موږ څه وایو کیکیول سټرکچر ورته وایو څه سټرکچر ورته وایو کیکیول ولې کیکیول د دې د structural determination دا چا ورکړی و د structural determination دا ول کیکیول ورکړی و خو امپورټنت خبره دلته دا ده چې دا زمون سره د بنزین چې کوم دی د موست امپورټنت خبره ده چې دا کیکیول چې کوم سټرکچر ورکوو نو دا سټرکچر په خوب کې لیدل په خوب کې څنګه لیدل چې یو مار دی په خپل لکۍ باندې چک لګولی دی او دې داسې د بنزین په شان یو شکل اختیار کړی دی نو دغه رینګ زمون سره د چا دپاره اوس منتخب شوی دی د بنزین دپاره مختص شوی دا زمون سره یو شارټ انټروډکشن و about benzene